توغانی سب د خپل شاعری یو څو نمونه خو راته وای نو زما ما خو تاسو مخ ویلی چې راز غزل لیکم او خطاب می خوخو می زما خطاب خلکو خوخ کریم دی نو زه به تاسو یو خطاب ویم او یو غزل به یو شاعر ارشاد ارشاد جی د ټیکټر باندې ما یو څو شعر لیکل دي او به تاسو ارشاد مهرباني وکړئ ټریکټر زراعت ایخه پتا وړاندې قدم دی پټه پتا آباد دی که د غر دی که د سم دی ته خپله رضا نه کړې همېش زی د بل په خوښه هم هغه کار کوي چې کړي بل درته په نښه اخري شعر په منډه کې له نورو ګاډو کم یې دا د غم دی مثال یې د پښتون دی زور دې ډېر دی سپیډ دې کم دی بیا وایه څنګه اخري شعر په منډه کې له نورو ګاډو کم یې دا د غم دی مثال دې د پښتون دی زور دې ډېر دی سپیډ دې کم دی ښه بله قطعه ده نه په رنګ حسن کېدی شي څوک په خلقو کې ممتاز نه په قام نسب موندلی شي توری امتیاز د هنر علم په مخ کې هر څه رستو پاتې کېږي ای بې علمه مسلمانه چرته باز او چرته جاز ای بې علمه مسلمانه چرته باز او چرته جاز فطرت کې د الفت هر یو انزور په ما کې خپل دی فطرت کې د الفت هر یو انزور په ما کې خپل دی فطرت کې د الفت هر یو انزور په ما کې خپل دی بی مثل محبت زما د مور په ما کې خپل دی واو ډیر ښه دا ساز د مطرب نه دی چې می مس یا په جړا کې دا ساز د مطرب نه دی چې می مس یا په جړا کې زما د لړزولو ټنګ ټکور په ما کې خپل دی واو ډیر ښه زما د لړزولو ټنګ ټکور په ما کې خپل دی اخ کلیا اخ کلیا ستا د کور تواب می هسی یو دستور دی اخ کلیا ستا د کور تواب می هسی یو دستور دی خایس چی پکی اوسی اغا کور پا ما که خپل دی واو دیر خوا خایس چی پکی اوسی اغا کور پا ما که خپل دی اخ کلیا ستا د کور تواب می هسی یو دستور دی خایس چی پکی اوسی اغا کور پا ما که خپل دی بل شعر دی کمبل بلستن خو صرف زما اور ما ته رابن کی کمبل بلستن خو صرف زما اور ما ته رابن کی سرزی نه چې په بچم هغه اور په ما ته خپل ډیر ښه ډیر ښه او داستا ګلونه نه دي چې په مینه ماته وما داستا ګلونه نه دي چې په مینه ماته وما ګلبازا دا هغو ګلانو شکور په ما کې خپل دی نبی خو راته تش د عباداتو چل زده کړی نور خدای سره د مینې دغه زور په ما کې خپل دی نور خدای سره د مینې دغه زور په ما کې خپل دی رنگونه رنگ رنگ وینم د رنگونو په جهان کې رنگونه رنگ رنگ وینم د رنگونو په جهان کې رنگونه رنگ رنگ وینم د رنگونو په جهان کې خود دغه امتیاز د سپین او تور په ما کې خپل دی واو ډیر ښه خود دغه امتیاز د سپین او تور په ما کې خپل دی ما راکړی بیا زم چې تر مرګ پی سوزیږم دا یو کار ستا د حسن باقی نور په ما کې خپل دی ډیر ښه دا یو کار ستا د حسن باقی نور په ما کې خپل دی اخیری شعر شیطان فرشته سدی سې بد دی او سې خدی شیطان فرشته سدی سی بد دی او سی خدی فطرت ته حلال خور او حرام خور په ما کې خپل دی واو ډیر ښکلې غزل مو ویل غني سر اثر د مینې چې بلبل ته لګي دا اندازې ټوله ګل ته لګي دغه یو نور دی په شریکه زمو دغه یو نور دی په شریکه زمو چې پچا حل ته پچا دل ته لګي او خدای دې د وهم د مرض نه ساته خدای دې د وهم د مرض نه ساته دا بیماری د یو نه بل ته لګي شیخ د خلی خبرې نه دی ګورې د ایمان پته به دی هل ته لګي شیخ د خلی خبرې نه دی ګورې د ایمان پته به دی ایمان پته به دی هل ته لګي او دروغانی په ګیره مشه خلکا دروغانی په ګیره مشه خلکا اکثر چې اور لګي ځنګل ته لګي د جون قصه په وس
د زمکه د قصه سره وا د جون د جون قصه پس د زمکه د قصه سره وا دا حادثه پیدا د دغه حادثه سره وا دا حادثه پیدا د دغه حادثه سره وا خندا جړه مین مستی او داس نور عناصر خندا جړه مین مستی او داس نور عناصر راغلی دلته زندگی د قافله سره وا راغلی دلته زندگی د قافله سره وا چې شین صادرې ځان نه تاو کړو د حجاب په تور چې شین صادرې ځان نه تاو کړو د حجاب په تور د خپل عصمت ته څومره ویره د غونډې سره وا او دا خو حالات واقعاتو تې پرده لرې کړه تا خو حالات واقعاتو تی پرده لرې کړه هر غوټۍ اول راغلی د پردې سره وه ډېر ښه شاباس قلم تارونه کرښې د رباب د کتاب لطیف احساس پکې قصه د ترجمې سره وه او صحیح تقریر صحیح تحریر ترجمانی وکړله صحیح تقریر ترجمانی وکړله د خیال باریکه حصه زیاته د نغمې سره وه د خیال باریکه حصه زیاته د نغمې سره وه قدرمنو لیدونکو د نننۍ ورځې خپرونه به روحي پلوشې بس هم دمره وه تر څو چې بیا زه شیرزاده ساجد ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږم که ژوند وفا وکړه په دویمه اونۍ به بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو تر هغې اوس په لوی او بخون کې خدای سپارم الله مو مل شه